بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. داسي پروڈکٹس نو تعریف کو چاته د گیس مسلې گیس نه نن سبا د گیس ډغټ ایشو ده لغوی د پر موږ داسي او زبردست چولا د بجلی راوړی ده چې ان شاء الله هغه به د گیس مسله ختم شي ان شاء الله. دا تاسو وګورئ دا چې په موږ باندې یو هارت پلیټ دا تاسو پاتې شئ دا د هر یو لوښي لپاره کار کوي بهترین کا سیز دی او تاسو په اوس کې دی مطلب دا دی چې څومره خرچه په تاسو واچوئ په هغه خرچه باندې به دی کار کوي. دی د 100 واټ نه شروع کیږي او 2200 واټ ته رسي. تاسو به د سیز نوعیت ته ګورئ. په مثال په تور په دې باندې تاسو لږ سیز ګرموئ یا پخوئ نو هغه تاسو ته په لږه خرچه باندې کوي پخوي او ګرموي. که تاسو زیات سیز پخوئ او زیات سیز ګرموئ نو هغه به تاسو ته په ډېره خرچه باندې پخوي. دا تاسو کتلی شئ چې دې ته اوس بجلی راغله. څوک شو دا بیا تاسو باندې د نه ان کوي نه ان شو. څوک شو په دې کې بیا مختلف دغه دي آپشن دي فرایډ دي سوپ دي هاټ پلیټ دي باربیکیو دي. تاسو چې کله پخلی کوئ یا سیز ګرموئ نو فرایډ